درنو اوریدونکو وخت مو په خیر. د پوهاوی د پودکاسټونو په لړ کې نن راته لیکوال او ژورنالیست عبدالله الهام جمالزی د ژورنالیزم اړوند پر یوه مهمه موضوع خبري ارزښت راته له نوې زاویې خبرې لري. الهام صاحب سلامونه او درنښت. د دې مهمه موضوع پیل که د خبري ارزښت له هر اړخیزې پیژندنې وکړو. مطلب کومه داسې پیښه ده چې په ښه ارزښت لري، یعنی د خبري ارزښت بحث را پیدا کوي، او په ټوله کې د ارزښت کلمه څه ده؟ السلام علیکم. ډیره مننه صالح صاحب. اول تاسو ته او ټولو هغوی ته چې زما ستا خبرې اوري سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. ستا مننه کوم چې په دې مهمه موضوع مو ماته د خبرو وخت راکړ. زه په دوو برخو کې د پوښتنې ته ځواب ووایم. اول دا چې کوم موضوعات معمولا خبرونو ته راځي او خبري ارزښت مومي، او بل دا دی چې خبري ارزښت کلمه خپله څنګه ده او څنګه اخیستل کیږي، هم په عملی په خبرونو کې په ژورنالیزم کې، او هم هغوی چې په ژورنالیزم تحقیقات کوي یا په علمی برخو کې په دې موضوع کار کوي. اول خو که یو څوک ما ودروي یا نور هغوی چې 3 لسیزې 4 لسیزې په رسنیو کې عملی کار کوي، یا هم په دې برخه کې څېړنې کوي چې خبري ارزښت څه دی، کوم موضوعات په خبر کې راتلی شي. ځواب یې ډېر سخت دی. شاید درته ووایي چې زه کله موضوع وګورم بیا پوهېږم چې دا خبري ارزښت لري که نه. ډېری ژورنالستانو ته که ته زما همکارانو ته که ته دا ووایې شاید همدغسې یو څه واورې. خو خبري ارزښت تعریفول ځکه پیچلي دي چې له یوې ټولنې تر بلې توپیر کوي، مثلا او له یوې رسنۍ تر بلې توپیر کوي. مثلا یوه رسنۍ ولایتي وي یا ملي وي یا نړیواله وي، او یا هم د رسنیو تر ډول توپیر کوي. بېلابېل نور عوامل هم شته دي، کلتوري، اقتصادي او ټولنیز. خو دا چې زما ستا بحث اوس په دې دی چې په مسلکي ژورنالیزم کې معمولا خبري اهمیت له کومه راځي، که په ټول کې په عمومیاتو کې خبره وکړو، معمولا څو رقمه موضوعات په خبرونو بدلیږي. یو دا وي چې د قدرت له منابعو راځي، د حکومت له مشرانو راځي، له مهمو بنسټونو او ادارو راځي. مثلا ولسمشر یوه خبره کوي، د یو هیواد مشر یوه خبره کوي، یو وزیر یوه خبره کوي، د یو ګوند مشر، یا هم مثلا ملګري ملتونه یو بنسټ بله اداره یا له دې راځي. او بل دا دی چې متاسفانه بد خبرونه لکه په افغانستان کې چې د جګړې، د انسان وژنې، نور خبرونه راځي چې هغه موضوعات راځي چې هغه په خبرونو اوړي. په دې کې یو شی باید ووایم چې معمولا خبرونه په 2 ډولونو ویشي. یو دا چې هغه هارد نیوز چې ورته وي، هغه سخت خبرونه لکه د جنگ جګړې خبرونه، اقتصاد خبرونه، د سیاست خبرونه، او یو سافت نیوز چې نرم خبرونه ورته وایي چې د ژوند د ډول اړوند خبرونه وي، د مشهورو څیرو اړوند خبرونه وي، او یا هم ورته نور خبرونه وي. په دې برخه کې هم ځینې موضوعات چې راځي په خبر بدلیږي، یا هم چیرې درمل کشفیږي، انسانان ژغورل کیږي، دا په خبر اوړي. یا هم پخوانی ولسمشر، فلانی مشهور کس، فلانی مشهور عالم هغه خبره کوي، د مشهور کسانو اړوند خبرې وي، هغه په خبر بدلیږي. یا هم بوختونکي موضوعات وي چې هغه یا هم انساني علایق وي، پکې فرصتونه وي، پکې د حیواناتو اړوند یو موضوع وي، یا هم یوه رسوایی وي، چیرته یو شی وي، دا هم په خبرونو بدلیږي، راځي. یا هم یوه موضوع ډیره حیرانونکې وي، یو بل سره مثلا د یو څه په نسبت یوه موضوع راځي، دا هم د خبر لامل کیږي. ځینې محال مثلا نه ماشومان یوه مور زیږوي، دا هم خبرونو کې راځي. یا هم پخوا یو پیښه شوې وي، دغه وروستي جزئیات خلکو ورته سودا وي، هغه هم تعقیبي جزئیات یې هغه هم د خبري ارزښت مومي. یا هم خپل ادارات، رسنۍ، یا هم دولتي ادارې ځینې
یو موضوع غواړي چې په لوی لاس په خبر بدله کی، مثلا دغه لپاره یو شرایط رامنځته کی، یو څوک سروي وکړي، یو بل پلمه ورته جوړه کړي، یا هم رسنۍ خپل اکسکلوسیو یو شی راوباسي، یو سروي یا یو بل څه معلومات راټول کړي. نو دغه ډول موضوعات معمولا په خبر بدلیږي. خو زما خپله تجربه اوس بی بی سی کې چې په د بی بی سی په مشهور نیوز روم کې یا هم زموږ په سهارنیو جلسو کې چې کله موږ خبره پې کوو، ډېر تاکید په دې وي چې یو بل نه چې پوښتو دا موضوع خبري ارزښت لري که نه. هو اول یې په امپاکټ پوښتنه کوي چې د دې تاثیر څومره دی، څومره خلک اغېزمنوي، په کومو ځایونو کې، آیا دا زما د مخاطبانو پر ژوند اغېز کوي که نه، څومره غټه ده پیښه، او زموږ د خلکو له ژوند سره څومره تړاو لري نه لري، زړه ده نوې ده، یا هم د خلکو علاقمندي په دې کې څومره ده، او څومره واقعا جالبه ده. خو که خپل دغه د ارزښت کلمې ته راشو، د ارزښت په بېلابېل ډولونو باندې بیانېږي. خپل دغه د ارزښت کلمه په انګلیسي کې هغه نیوز ولیو چې ورته وي یو څه پراخه ده، نو په هغه کې بېلابېل هغه کرایټریا چې ورته وي د ځانګړنې لري. هغه د ځینو رسنیو لپاره یوه موضوع ځانګړی خبري اهمیت وي، د نورو لپاره نور. نو نیوز ولیوز ډېر پراخه خبره ده، یا هم نیوز وردینس ورته وي چې کوم څه په خبر ارزي، واقعا دغه ارزښت. زما خپل همکاران په بی بی سی کې ډېری زه چې اورم په مین نیوز روم کې یا په نورو برخو کې، هغوی د نیوزي کلمه ډېره کاروي. مثلا یو موضوع وي، ځینو رسنیو هم کاور کړي وي، یا هم رسنیو نه وي کاور کړي، ته ورته وایې چې دغه موضوع ده، په دې موضوع کار وکړو که نه. نو ته چې معمولا د دوی نه خبره اورې، نو شاید درته وي چې هو ولا دا موضوع مثلا نیوزي ده. نو دغه د ارزښت کلمه دغسې یو پراخ مفهوم لري او بېلابېل ډوله تعریفېدی او تشریح کېدی شي. مننه الهام صاحب. الهام صاحب، ما یو وخت کوم ځای لوستی و چې که کوم سپی انسان وداړه نو دا په خبر یا کور کولو نه ارزي، خو که انسان راولاړ شو او سپی وداړه نو دلته په کار ده چې دې پیښې ته پوښښ ورکړل شي. ستا په نظر په همدې بیلګه کې به پر خبري ارزښت د پوهېدو غوټه څومره سپړل شوې وي؟ مننه. زه فکر کوم د دې تأکید په دې دی چې څنګه موږ د خبر ارزښت ټاکو، څنګه ځان ډاډمنوو چې دغه موضوع چې موږ غواړو تصمیم ونیسو چې دا خبري ارزښت لري که نه لري، دا په څومره کچه کې خلک زیانمنوي، هغه اندازه یې څومره ده، تړاو یې د خلکو له ژوند سره څومره دی، او د ژوند اغېزمنونکې موضوع ده که نه. یا هم په اوسو وختو کې یو شی چې ډېر په رسنیو کې او په ژورنالیزم کې ډېر مهم دی، نه یوازې دا چې د نویو رسنیو او ډیجیټل رسنیو له رابره کېدو سره، بلکې په ژورنالیزم کې په ټوله کې د دغه اوښتون او د دغه بدلون سره یو موضوع چې اوس په دې وروستیو کې ډېره پام وړ دغه اکسکلوسیونس دی. رسنۍ ډېر هڅه کوي، مثلا بی بی سی، موږ خپله کله چې بحث کوو پر یوه موضوع ډېر تاکید زموږ خپل دا وي چې اکسکلوسیو خپل تولید شوي مواد وړاندې کړو، یا موږ ترلاسه کړي معلومات هغه ترلاسه کړو او شریک کو. ډېری نیوز رومونه اوس دغه ته ډېر پام کوي. نو دا مهمه موضوع ده. ته کله چې د دې خبره کېږي چې تاسو چې کوم مثال ورکړئ چې که کوم سپی انسان وداړه نو دا په خبر یا کور کولو نه ارزي، خو که انسان راولاړ شي او سپی وداړه نو دا د پیښې ته باید پوښښ ورکړل شي. په پخواني ژورنالیزم کې، یعنې پخوا دا تاکید و چې دغه ډول یوه موضوع چې خلک حیران کړي یا نوي وي، ځکه دغه موضوع د پوښښ ورکړل شي. خو ډېر زیات تغییرات اوس راغلي دي.
په ژورنالیزم په تیر 10 کالونو کې ډیر بدل شوی دی، اوس لګیا دی ډیر بدلیږي. نو په دې چې یو موضوع چې حیرانونکې وي، ځکه د دغه مقولې یا د دغه مشهور خبرې ډیر تاکید په دې دی چې یو ناآشنا پیښه وي، خو ډیر زیات نور فاکټورونه او لاملونه په دې ور زیات شوي دي چې څنګه یو موضوع وټاکو، د هغې کلتوري، اقتصادي، ټولنیز شرایط په پام کې ونیسو، د هغې هر اړخیزوالی وګورو، څومره نوې ده او د خلکو علاقمندي په هغه کې څومره ده. دا ټول د دې لامل کېږي چې موږ ځان وپوښتو چې دا لکه په هغه مقوله کې چې راغلي دي هماغه ډول یو نوې موضوع ده او که نه. اوس ډیر شی په دې حیرانونکي او یا هم په دې ځانګړنه چې یو موضوع باید حیرانونکي وي تر څو پورې خبري ارزښت پیدا کړي، یا هم نورې ځانګړنې ولري لکه دا چې څومره د خلکو په ژوند اغیز لري او هغه خبره چې ما وکړې. یوه موضوع لکه وړاندې چې ما وویل چې هغه اکسکلوسیونس دی، څومره اکسکلوسیو ده. بل دا دی چې د سوشل میډیا له رابره کېدو سره د فیسبوک او د ایکس ټولنیزو شبکو له زیاتېدو سره دا هم خلک پوښتي چې دا څومره شیربلیټي لري، یعنی د شریکولو وړتیا لري چې خلک یې شریکه کړي. چې هغه تحقیقات ښیي معمولا زه چې کله د ډیجیټل همکارانو نه پوښتنه کوم، هغوی وایي چې یوه ډېره حیرانونکې یا ډېره غوسه کوونکې یا ډېره خندونکې موضوع ډېره خلک یو بل سره شریکوي. نو دا عوامل هم په پام کې نیسي. نو زه فکر کوم چې دا مقوله او یا دا وینا د خبري ارزښت هغه پیچلی اړخ ډیر ښه روښانوي چې یوازې دا نه ده چې خبر دی هغه هارد نیوز یا سخت خبرونه چې جګړه دی وي یا هم نور اړخونه دی ولري نو هغه به خبر کیږي. دا بیلابیل نور اړخونه هم لري، بیلابیل نور ځانګړنې او بیلابیل نور عوامل هم د دې لامل کیږي چې ته له ځانه پوښتنه وکړې چې آیا دغه موضوع خبري ارزښت لري او که نه. الهام صاحب، په ژورنالیزم کې د خبري ارزښت مسله یوازې په ژورنالیستیک متن کې د باید عملي کېدا وړ ده، ځکه متن یا لیکل خو تقریبا د دې مسلک خورا مهم اصل دی، او که په غږیزه ویډیویي یا حتی فوټو ژورنالیزم کې هم باید ورته توجه وشي. څنګه؟ مننه. زه فکر کوم نه، دا موضوع په هر برخه کې مهمه ده، هم په نه یوازې په متن کې، دا په هر برخه د ژورنالیزم کې مهمه ده. بېګا ما په یو بهرنۍ رسنۍ د ولسمشر ټرمپ اړوند یو خبر مې کاته، ډیر مهم خبر و، د ډیرو زیاتو لورو سره خبرې هم کړې وې او بالاخره نتیجه ګیري هم پکې و، تحلیل هم پکې و، هر څه پکې و. په یوازې 2 دقیقو تقریبا 45 ثانیو کې و دغه څه شاوخوا و. دغه زما فکر دې ته راوسته چې ګوره اوس کله چې ته تصمیم نیسې په یو خبر، یوازې متن نه دی، په هر موضوع کې ته دې ته پام کوي چې اول خو دغه موضوع څومره خبري ارزښت لري، څومره د خلکو ژوند ته نږدې ده، اغیز یې څومره زیات دی، دغه امپاکټ ډیر زیات مهم دی چې څومره د خلکو ژوند اغیزمنوي په څومره خلکو. ځینې وخت به مثلا یو تصمیم ونیول شي هغه لسګونه افراد اغیزمنوي، په هغه کې شاید ډیر خلک چورت ونه وهي، ډیر خبریالان هم روانخلي. مثلا ولسمشر ټرمپ فرمان ورکړ چې د افغانانو لیږد امریکا ته نور دریږي، په دې کې زرګونه، شاید سلګونه یا شاید زرګونه افغانان متضرر شي. خو مگر یو بل بندیز مثلا یو ځای لګیږي، یو بل تصمیم یو بل ځای نیول کیږي، په هغه کې لکونه انسانانو ژوند اغیزمنېږي، په یا منفي یا مثبت تاثیر پکېږي. نو دا سنجول د یو بیدار ژورنالیست لپاره مهمه ده. نو ځکه دا ډیره مهمه ده چې په هر فارمټ کې کله چې ته دا
کاور کوي پوښښ ورکوي دا مهمه ده په ویډیویي کې په رادیویي کې او په تصویرونو کې چې کوم تصویر را اخلي کوم تصویر د کارولو دی کوم نه دی. یو بل مهم څه چې اوس په ټولنیزو رسنیو کې راغله هغه دا دی چې اوس په ټولنیزو رسنیو کې خپله مخاطبان تصمیم نیسي او تاته ډیره لنډه لاره په لاس درکوي چې په کومو موضوعاتو کې دوی علاقه شته کومو کې نشته ده او د هغوی مطالعه ډیر څه درښیي او غټې رسنۍ لکه بي بي سي هغوی په دې باندې ورکشاپونه جوړوي. مثلا ګوري چې کومې ویډیوګانې څومره کتل شوي دي، مثلا کوم ډول خبرونه د دوی کوم ډول تر کوم ځای پورې کتل شوي دي، مثلا ځینې ویډیوګانې دي چې یا کوم خبرې له کوم ځای څومره لوستل شوی دی، کوم تصویرونه یې ښه چې لیدلي دي، کومو کې علاقمندي شته ده کومو کې نشته ده. بیا د هغو له مخې دوی دا سنجوي او په هغه تصمیم نیسي د آینده پوښښ لپاره په یو ډول د دوی لپاره په ورځني تمرین بدلیږي او پوهیږي. بیرته ما هغه اول پوښتنې تر هغه اول خبرې ته راګرځم چې آخر دغه شي چې ته یو ژورنالیست پوښتنه کوي. ما خپله پوښتنه کړې مثلا ډیجیټل برخه کې یو همکار نه پوښتنه وکړه چې څه رقم عکس ښه دی د خبر لپاره. هغه درته وي چې والا چې زه وګورم زه پوهېږم ځانګړنې نشي درته ویلی یا مثلا ولې نشي ویلی خو تشریح سخته ده پیچلي ډېر ګڼ عوامل پکې وي. مثلا ویډیو څنګه شروع کی یا ویډیویي ریپورټ په څه شروع شي، کومې کلمې اول ته راوړل شي دوی، یا مثلا په خبر کې په کومو خبر په سرټکی په کومو خبرونو شروع شي. هغه اول 2-3 کلمې ډېرې مهمې دي چې هغه کیکرز ورته وي چې هغه په سرچ کې په لټون کې هم کومک کوي. په نورو کې هم خبرې مې تیت پرک شوې په دې پوښتنه کې چې خبرې درته رالنډې کړم چې په هر برخه کې دا اصل مهم دی، له اوله تر پایه مهم دی. دا بیا د ژورنالیزم د پریکټیس په لا مؤثر کولو کې هم مهم دی چې ته وروسته خپله ارزونه کړې چې کوم څه باید په څه ډول وکړم. الهام صاحب که د خبري ارزښت پر وړاندې د خبریال چلند سوړ وي، هغه که د کومې ستونزې ننګونې یا محدودیت له امله وي، د شته کار پایله به څنګه او څرنګه وي؟ مننه. له خبري ارزښت سره د خبریال چلند که سوړ وي دا ډېر مهم بحث دی. په خبري ارزښت کې ټاکلو کې لکه وړاندې چې بېلابېل نور عوامل هم رول لري. مثلا که یو څوک هڅه وکړي یوه وړه موضوع شته ده خو یو څوک هڅه وکړي هغه ته معلومات را پیدا کړي، له هغه یو مهم خبر راوباسي چې د خلکو په ژوند اغیز لري. مثلا یو خبریال ځي ګوري چې د فلانی رنز دومره پیښې په فلانی روغتون کې شته، خدای پسې ځي هڅه پسې وکړي چارواکي هغه ته معلومات ورکړي یا خپله دای معلومات راټول کړی شي، ومومي چې فلانی ناروغي مثلا څومره زیاته شوې ده، عوامل یې څه دي په ټولنه کې، عواملو پسې وګرځي. نو هم نصیب و قسمت په دې کې رول لري، هم روابط په دې کې رول لري، او هم هغه څوک چې کانټریبیوټر دی یا ستا په خبر کې هغه تا ته یو څه درکوي، مثلا چارواکي دي، کارپوهان دي، او یا هم نور همکاران دي چې دغه له معلوماتو له خبرو له کلیپونو ته په خبر کې استفاده کوي. دا هم ټول ډیر مهم دي. او بل ته خبریال باید هغه چې وی په انګلیسي کې کریټیکل فکر باید وکړي، مبتکرانه او ناقدانه فکر وکړي چې ټولنه څه غواړي، مثلا کلتوري شرایط او اقتصادي او ټولنیز شرایط څرنګه دي، او دغه ټولو له مخې دی خبرونو پسې ګرځي او خبري ارزښت ګوري او خبرونه راباسي. په دې ډول
خو که دا ونه کی او له دې سره ستا په کلمو چې سوړ چلند وکړي، په دې ډول نه یوازې د خبري ارزښت موضوع له منځه ځي او یوازې هغه معمول خبرونه چې نورو ګڼو رسنیو پوښلي دي هغوی رااخیستي دي، بیا دوی هم متاسفانه په هماغو شخوند وهي او له هغو چې جوړیږي هم نه په یو ډول هغه لکه په انګلیسي کې چې وایي چې ویپنایز شي، لکه په وسله بدل شي، یو د بل پر ضد په یو ډول باور هم په ژورنالیزم او د ژورنالیست په کار کم شي، نو ډیر زیات منفي تاثیرات لري. که یو ژورنالیست غواړي چې کار وکړي باید په دې موضوع کې ډیر حساس وي، د خبري ارزښت په برخه کې او موضوعاتو په برخه کې کله چې خبرونه پوښي باید جدي برخورد وکړي. نو سوړ برخورد متاسفانه نه یوازې چې د کار په کیفیت بد اغیز کوي، بلکې په ټوله کې په ژورنالیزم او د ژورنالیست د کار پر ارزښت منفي اغیز کوي. کور ودان الهام صاحب که دا بحث په دې پوښتنه راټول کړو چې د خبري ارزښت له پلوه زموږ د هیواد لپاره په کور دننه او بهر فعالو رسنیو یا خپلواکو خبریالانو اوسنی وضعیت څنګه ارزوئ او په ژورنالیزم کې ستاسو د نږدې یوې نیمې لسیزې کاري تجربې پر بنسټ به مو عمومي سپارښتنه څه وي؟ په دې موضوع به زه ډېر څه ونه ویلی شم، ډېر څه به ویلو ته ونه لرم، خو هغه څه چې زما له خپله له سره تیر شوي دي یا خپله اوس هڅه کوم چې هغه تغییرات په ځان کې راولم، په هغه به هم له تاسو سره شریک کړم. په د تیرو څو کلونو کې چې زما هغه بدلونه چې زما له نظره تیر شوي دي، 2001-2002 کلونو کې 2003 کلونو کې زما لومړني هغه روابط له ژورنالیزم سره شروع شول. 2004 او 2015 کلونو کې یعنی تقریبا 20 کاله مخکې 2 لسیزه مخکې زما جدي کار تقریبا په ولایتي کچه او په منطقوي کچه په ژورنالیزم کې پیل شو، ځکه هلته به مونږ زه به تللم په ولایتونو کې، په کلیو کې ولسوالیو ته به تللم، ګرځېدلم، په غږونه به مې ثبتول، دغه باندې به مې د خلکو د چارواکو نظرونه اخیستل او بیا به مې هغه خبرونه لیږل. وروسته پسې نړیوالو نیوز رومونو ته، نړیوالو رادیوګانو ته تر نن ورځې پورې هغه کوم تغییرات چې ما حس کړي دي ډیر زیات دي. ژورنالیزم ډیر زیات بدل شوی دی او متاسفانه دا خو واقعیت چې زمونږ تحصیلي او تعلیمي نظامونه ډیر نه تازه کیږي، نه بدلیږي، اما هغه د 1950 او 1960 کلونو د وخت تیوریانې او هغه خبرې اوس تقریبا هلته تدریسي. په داسې حال کې چې دلته په ژورنالیزم کې ډیر زیات بدلونونه راغلي دي، د ټولنیزو شبکو راتګ او د دوی الګوریتمونو د ژورنالیزم اساسات او د ژورنالیزم نه توقعات ډیر زیات بدل کړي دي. نو د رسنیو سره ځانونه بدلول ډیر زیات اړین دي او بل پر موضوعاتو ډیر جدي پام ساتل، ځکه اوس چې ژورنالیزم ته راوتلي یو څوک ژورنالیزم ته راوځي هغه د ډیر جدي وي. مثلا ما په خپله چې کوم نوټونه مې نیولي وي کله سر ورښکاره کړم، حتی د هغو نه یو موضوع راوځي بیا ځان سره وایم چې زه باید نوټونه مې باید ډیر منظم وي او ډیر جدي وي او هر اړخیز وي. ځینې وخت دغسې شوي دي زما پام وي یو موضوع اکسکلوسیو موضوع چې د اوس اکسکلوسیویټي ګورې ډیره زیاته مهمه ده په نړیوالو رسنیو کې، په ټوله کې په ژورنالیزم کې مثلا یو څوک یو عادي ځایي رسنۍ سره کار کوي، یو ورځپاڼې سره، یو خبري اژانس سره، هغوی ته هم د خپل او لومړی لاس معلومات ډیر زیات مهم وي تر بلې موضوع چې هغه BBC کاور کړي وي یا یو بل چا رااخیستي وي غټو رسنیو.
نو یا یو څوک دی هغه په یوازې خپل فریلانس یا خپل چا خبره سلف پبلیشنګ خپل نشرات کوي، هغه خبریال هغه خپل موضوعات ډیر مهم وي. مثلا ځینې وخت پیښیږي بي بي سي یا نور رسنۍ نړیوال رسنۍ له بهر ځي د هغه ځای له روغتونونو له بېلابېلو ادارو خبرونه راباسي او نړیوال کېږي، خو هغلته خبریالان هغلته یا نوي ترې خبره یا وروسته دغه خبرونه را اخلي. اوس تغییرات لکه ما چې وړاندې وویل ډېر زیات راغلي دي، دې سره ځان برابرول پکار دي. او پخوا به لکه د سیاست به چې کېده په عموم کې په عمومیات په عمومي ځایونو کې د پبلیک چې ورته وي پبلیک سفیر، لکه مثلا په چوک کې په نورو ځایونو کې به خلک درېدل او په هماغه په ځایونو کې به سیاسي بحثونه را جوړېدل او هغه سیاسي بحثونه به تر پارلمان او تر نورو ځایونو رسېدل. دې ته پبلیک سفیر وي. یو مشهور نړیوال تیوریسن او عالم په دې برخه کې هبرماس دی، جرمن عالم دی. د تیوري بیا دا ده چې اوس دغه پبلیک سفیر اوس په ډیجیټل پبلیک سفیر اوښتی دی، یعنې د سیاست او هر څه اوس ډیجیټل ته اوښتي دي. موږ تاسو په ایکس کې په دې ټویټر کې ګورو بحثونه ګورو چې څومره جدي دي او دا څومره د توپیرونو د بدلونونو لامل کېږي. حتی موږ که هغه ټریډیشنل او هغه دودیز پبلیک سفیر یا هغه د سیاسي اجتماع ځایونه نه درلودل، خو دغه ډیجیټلي پبلیک سفیر د دې لامل شوی دی چې هلته ډېر جدي بحثونه وشي او حتی د بدلون لامل کېږي. چارواکي غوږ ورته نیسي او چارواکي خپله راځي ځانونه ښکېلوي، ټویټونه کوي، دوی هم په ایکس باندې نشرات کوي، بېلابېل خبرې راځي. د دغه سره ټولو سره ځان بیدارول پکار دي، د دې سره ځانونه نوي کول پکار دي، د دغه نه موضوعات رایستل پکار دي او دا بیا نشرول پکار دي. اوس خو د نشر طریقې هم ډېرې ساده دي او د ژباړې هم تقریبا ډېرې ساده دي، په بېلابېلو ژبو کې یو خبر په خپله تولیدولی شي. نو خبریالان خپل مسلک باید جدي ونیسي، ستاسو دغه یوې جدي وګڼئ، ستاسو دغه یوې پوښتنې کې د کلمو له مخې تاسو چې ویلو چې سوړ چلند په ټول کې له مسلک سره ونه کړي، که له خپل مسلک سره جدي چلند وکړي نو هم ګټه ورکوي او هم هغه هدف چې دی د ژورنالیزم نه لري هغه ترلاسه کولی شي.